السلام علیکم ملګرو صاحب بای نه یای نه خپل اقامې نه کې لیکي دا ربړ ملګری په لټه شو کړ دی غزارونه کوي سپګورو لایو ته کو اور نه خسته ټکه لګې دی سایډ نه لګې دی دا پند ور غزار کړ دی غزار لاجی سر به جوړای کو زګورو چې څو غزار لرا دی سر به جوړای کې راځي عباس بوسا جوړای کې راځي او بس ان شاء الله مخه و شروع شي ثواب یې په لشن کې مخه شروع شي نو بس ان شاء الله زر تر در به ویډیوګانی ورکو کراچۍ کې کوم نمای شروع دی هغه غوډور نه متم ورکړي نن مخېسته مې ان شاء الله ویډیو برته راځي هغه مو ګورئ او چینل نور ملګرو سره سبسکرایب کړئ تیر کال مخه نو شي څه کال به خېسته لوبي کیږي ان شاء الله ټول برته دغه چینل نه بیا نیخ پنی غراځي دا اوس ګلزار لای بس دویم غزار کوي عباس او زګورو لومبنی غزار دی مې نه کې ربړ پریکټ شروع او روغه بوجای وشته را روغه بوجای چیلان دی کلا او دا بوس گلزار لا دی خپل بیم گزار کای عباس ناغه شقتا شو ګورو ته نخته نو یغه شی بارا لا نو باندې را دی دا عباس گزار نو خپل تول نو نو صبرو گلزار لا دی گزار کای سکی ان شاء الله بس انتظار کوي د مخ وخر روان دی د روجی نه مخ کې نه کدل اندی کدره بړي خسته مخ به ان شاء الله ټول برته اپلوډ کی انتظار په انتظار باندې دا چې کوم مخ ورکاو د دینه مازی واخلې او دا سر نه لګیدلی دا اوس په عباس راځي خپل دیم دیم غزار له بابا سره راځي روم باندې خو بوجای سندولې دا او سړم دې غشي مخه صفاکې باندې باندې ته ویتلې دي عباس په غزار کې روم باندې خو بوجای سندولې باندې غزار دې قیمتي غزار دې مخه کې دا ډېر پېشي په دې غزار اوس په ګورو چې څه کوي دائم کټ کړی دا دواړه غزارونه خو په اسانه یوې بوجای وشته او بلې مکمل خټه وشته دواړه غزاره خطا دي اوس په غزار کوي وړو کې نام تو کلاړي اسن به غزار کوي راشه سوې کنه سم غزار به کوي خپل مکه راشه وا اسن به غزار کوي مشه مشه او سندو راو سندو دا ویډیو زم کوم او ته وو چې دی بس کوي حسن نام تو کلاړي وړوکي ما غزار کوي انانا نو وای علي په شهر مونږ نه شو د غټي سر ته پرې دا دا با سر کاړې مات کو با سر کاړې دا مات کو بل راځه نه را په ملا ولا ډبرکا شبا بس خي خي خبشي.